د ماشومانو له کار سره د مبارزې له نړیوالې ورځې سره هم مهاله یو شمېر ماشومان وایي چې د اقتصادي ستونزو او کورنیو د لګښتونو د پوره کېدو له امله کار کولو ته اړ شوي دي. یولس کلن نواب چې د اوه کسیزې کورنۍ یوازنی کارګر دی وایي د ښوونځي د څلورم ټولګي زده کوونکی دی، خو ډېر کم کولی شي خپلو درسونو ته رسیدګي وکړي. خود 11 ساله هستم، تنها در فامیل خودم کار میکنم، یعنی شب نان میبرم در خونه و دیگر کارگر نیست، تنها خودم هستم. یو شمېر ماشومان چې دلته په کار بوخت دي د اسلامي امارت له مسؤلینو غواړي چې د زده کړو زمینه ورته برابره کړي. خانه پنج نفر کار میکنم، یک نفر روزی 300-400 کار میکنم، دا اینده میخوایم دکتر شویم. خواست ما است در امارات اسلامی درس بخوانیم، به وطن خدمت کنیم. د کارګرانو سراسري ټولنه په دې باور ده چې د کارګرو ماشومانو زیاتوالی د هیواد پر اقتصاد هم منفي اغیز لري او باید په دې برخه کې اسلامي امارت له نړیوالو بنسټونو لکه د کار نړیوال سازمان سره په همغږۍ په بیلابیلو برخو کې د زده کړو فرصتونه برابر کړي. زیاتره ماشومان په داشونو کې د خښتو په بټیو کې په زراعت کې په ډیرو شاقه کارونو باندې بوختي، په معدنو کې، په کانونو کې، په بازار کې دستفروشان دي. دا زمونږ راتلونکي ده. چی از لحاظ حقوقي و چی از لحاظ انساني و چی از لحاظ دینی کار شاقه و کار فشاری که تاثیر بسیار منفی در صحت و در روان و در آینده یک طفل موجود میره. بل لور ته د کار او ټولنیزو چارو وزارت ډاډ ورکوي چې د ماشومانو له کار څخه مخنیوی کیږي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت په مرکز او ټولو ولایتونو کې د یادو ماشومانو لپاره روزنتونونه فعال کړي تر څو په دغو روزنتونونو کې د دوی ساتنه پالنه وشي او د تعلیم او تربیې چې د دوی اساسي حق ده د حق ته لاسرسی پیدا کړي. د ماشومانو له کار سره د مبارزې له نړیوالې ورځې سره هم مهاله ملګرو ملتونو ویلي چې په ټوله نړۍ کې شاوخوا 1.6 میلیونه ماشومان له زده کړو بې برخې دي او په کار بوخت دي.